او د علماء دیوبند محمد رسول الله ترسي او بمركز اسانید امام شاه ولی الله رحمه الله باندې دا سلسله تیریږي. دا دې خبرې گواهی ورکوي چې الحمدلله د دین د سند سلسله قائم او دائمه ده او دا سلسله د دیني مدرسو والا سره ده، د بل چا سره نشته دی. دا د علماو سره ده. د پیغمبر علیه الصلاة والسلام سند من چا سره دی؟ وایي د علماو سره دی. علما به نور کوم سعادت غواړي، علماو په کوم شي غمجن کېږي، علماو ته به د کومې خبرې خوف وي چې د محمد رسول الله د نشم سند د علماء کرام سره دی. دې نه ما سوا موږ لپاره بله د سعادت خبر نشته دی. لهذا هغه صحابه کرام چې فقر یې برداشت کړو، مشکل برداشت کو، سخت و تکلیف برداشت کو، او پیغمبر علیه السلام ته ویل ای د الله رسوله دې کجورو خو زمونږ خېټ ووسېږلې مونږ ته د خوراک نور څه میلاو نه شو. پیغمبر علیه السلام صحابو ته جواب ورکړي ای زما صحابو که تاسو ته د دې خبرې د الله په دربار کې اندازه وشو چې الله تاسو له څه تیار کړي دي، لوږه به نوره د ځان دپاره غوره کوئ، محتاجي به نوره د ځان دپاره غوره کوئ، تاسو به د زیاتو خوراکونو د ساعت او د پراخۍ مطالبه نه کوئ. لهذا هغه ابو هریره من عالم دا به د ابو هریره وارث جوړېږي، دا د امام ابو یوسف وارث به جوړېږي چې هغه وایي شودو او پیو زما زړه وینځلی دی، دومره زمانه هغه زما پی اسکلي دي، شورده مې اسکلي دي. ما ته په دغه میدان کې بل څه میلاوېدل نه، د خوراک څښاک بل څه ذریعه زمانه وه او بل څه وسیله زمانه وه. هغه امام ابو یوسف غوندې استعداد پاکې شته، لیکن په هغه نظر پیدا شو. وی امام غزالی دې زمانه کې نه پیدا کېږي، امام رازي نه پیدا کېږي، شیخ بنګروهي نه پیدا کېږي. هغه پیدا کېږي خو که هغه نیت د چا پیدا شو، هغه پیدا کېږي خو که هغه ولوله د چا پیدا شوه، هغه حزم د چا پیدا شو. امام ابو یوسف رحمه الله د امام ابو حنیفه رحمه الله سره مجلس کې ناستې، ماما یې راغی. امام ابو یوسف په دغه علمي مشغله کې مصروف دی، لیکن یو طرف ته بل طرف ته هېڅ قسم توجه یې نشته دی. امام ابو یوسف رحمه الله دې ماما ته امام ابو حنیفه وویل راځه مونږ سره کښېنه. وایي ناست پلنې یم راغلی، د خپل خوري باندې حیران یم چې کور کې د مور دپاره د خوراک څه نشته دی، د پلار د خوراک څه نشته دی، د ښځې د بچو دپاره د خوراک څه نشته دی. د هغې تاریخ لیکي، د هغې کردار لیکي چې امام ابو یوسف په طالب علمۍ کې هغه زما معزز واده کړی و، لیکن باوجود درې د خپل فکر، د اهل عیال فکر، د خاندان د فکر، د هر څه نه ځان فارغ کړی دی او د امام ابو حنیفه رحمه الله سره ناست دی. یو ځل والد صاحب ورته راغی، وایي ابو یوسف زما بچیا، وایي ته د امام ابو حنیفه په شان عالم نشي جوړېدی، هغه مالداره دی، هغه عیالداره دی، هغه ته سعت او فراخي ډېره زیاته ده، ته غریب سړی، ته د امام ابو حنیفه غوندې عالم نشي جوړېدی. دا خبره امام ابو یوسف وایي چې ما زړه ته پرېوتله او ما هم دا سوچ کاوه چې د امام ابو حنیفه غوندې عالم نشم جوړېدی. زه امام ابو یوسف نشم جوړېدی، زه به د وخت قاضي القضات او چیف جسټس نه جوړېږم. لهذا په دغه بنیاد باندې دا خبره مې په زړه کې نیولې وه. امام ابو حنیفه راغلمه، ما ورته ویل استاد جي بابا مې راته داسې خبره کړې چې ستا د امام ابو حنیفه نشي جوړېدی، د امام ابو حنیفه غوندې ماحول تا ته نه دی مهیا. لهذا امام ابو حنیفه رحمه الله خپله یو اشرفۍ د پیسې نه تیلی شاپور دا یې ډک کړه، ما ته یې راکړه چې دا ویسه او کور کې چې دا ختمې شي بیا ما له راځه. وایي ما هغه پیسې ویوړې، هغه لا ختمې شوې نه وي. امام ابو حنیفه نورې پیسې راکړې، هغه پیسې ختمې شوې نه وي، نورې پیسې راکړې، تر دې چې د هغې پیسو نه ما سره ډېرې زیاتې پیسې پاتې شوې، ډېر بچت را سره برابر شو، ډېر مال او دولت ما سره برابر شو. ما له الله علم راکړ، د امام ابو حنیفه خصوصي شاګردي هم راته راکړه او هغه د علم شرف او کرامت هم الله راته نصیب کړ. لهذا د علم خو ډېر زیات شرف دی، د علم ډېر زیات کرامت دی، د اهل علم وقار دا ډېر زیات دی. ځکه پیغمبر علیه الصلاة والسلام ورته دعا کړې، نظر الله امرأ سمع مقالتي فحفظها ووعاها وأداها كما سمعها. یا الله هغه چهرې او هغه مخونه تر تازه ولره که محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم زموږ د درمیان کې موجود و او دې طلباو دې علماو ته دعا کړې وه چې الله مخونه تر تازه کړي. څومره به موږ خوشحاله وو، زموږ د خوشحالۍ انتها به نه وه، زموږ په مخونو باندې به ځان و قطار اوښکې بهېدلې، لیکن زموږ د خپل رب نه امید دی، زموږ د توقع ده چې الله په 14مه صدۍ کې محمد رسول الله څنګه دا دعا صحابو ته کړې ده، څنګه
واخلي او د دې نوجوانانو مخونه به الله تر تازه لري ان شاء الله العزيز. دا روکیږي، دا به الله ثابتوي، دا خیرونه او برکتونه به تاسو د علومو وینئ. عبدالله ابن مبارک رحمه الله لوی عالم دی، عوام مجمع کې ناست زه به د هغې د ذهنونو رعایت ساتمه. عبدالله ابن مبارک رحمه الله په ګاونډ کې یو کور خرڅېږي. هغه کور چې کوم سړی خرڅوي نو د 1000 درهمه په ځای باندې 2000 درهمه ویل. چا ورته وویل چې د دې کور 1000 درهمه کېږي، 2000 درهمه د څه شي غواړئ؟ هغه ورته وویل 1000 درهمه د دې کور غواړم او 1000 درهمه د عبدالله ابن مبارک د ګاونډ غواړم. دومره لوی عالم په دې ګاونډ کې اوسېږي، د هغه د قرآن سره او د احادیثو مبارکو سره تعلق دی، لوی عالم دی. لهذا چې په دې کلي کې د عبدالله ابن مبارک کور دی نو د ده د کور د وجې نه د برکات په دې ټول علاقه باندې خواروي. ستاسو برکتونه به الله ستاسو په کورونو باندې خورئ، په اهل و عیال به خورئ، په خواوشا مسلمانانو به خورئ. لیکن یاد ساتئ اولۍ مشکل به تاسو د کور راځي. د علم په میدان کې د کوره مشکل به برداشت کړئ، د بیبي مشکل به برداشت کړئ. زه د مولانا خلیل الرحمن سجاد نعماني حوالې سره تاسو ته د آخري خبره عرض کوم. د بر صغیر کې د لوی شخصیت د مولانا منظور نعماني صاحب زوی او مدینې یونیورسټۍ نه چې کله دی فارغ شو، د هغې فراغت نه چې کله واپس هندوستان ته راتلو، د مدینې یونیورسټۍ مشرانو استادانو ورته وویل چې حضرتو ستا دپاره موږ د حکومت سعودیه نه استثنا اخیستې ده. دلته خو قانون دا دی چې د دې یونیورسټۍ فاضل به په دې یونیورسټۍ کې مدرس نه لګي، لیکن موږ تا دپاره د حکومت نه استثنا اخیستې، ته به موږ سره دلته مدرس یې. وایي ما وویل چې زه به مشوره وکړم. خپل والد صاحب مولانا منظور نعماني ته مې پیغام راولېږه چې حضرتو ما ته د مدینې یونیورسټۍ استادان وایي چې که تاسو ما سره په دې جامعه کې تدریس وکړئ. وایي مولانا منظور نعماني راته وویل چې بچیه ما ته د بر صغیر د دې تذبذبو وهلي ذهنونو دپاره تیار کړی، د دې منتشر ذهنونو لپاره مې تیار کړی. د عالم وظیفه دا ده چې په معاشره کې کومو ذهنونو کې ارتداد دی، فسق دی، فجور دی، بېکاره څیزونه خلکو ته قیمتي ښکاره شوي دي. په دې حواله به عالم کردار ادا کوي او دا د تذبذب نه ډک ذهنونه دا به په اطمینان باندې بدلوي. لهذا که ته امام یې، که ته مدرس یې، تا باندې د عوامو حق دی. کومو عوامو چې ما تا له وظیفه راکړې ده او د هغې په وظیفه باندې ما او تا علما جوړ شوي یو، خیال وکوئ د دې عوامو په ګریوانونو کې به لاس نه اچوئ. که یوه خبره باندې نه پوهېږي دې سره به مونږ ناسته کوو، د خواهخواهۍ مظاهره به کوو، په خپل موقف باندې به یې پوهیو، په خپل پروګرام به یې پوهیو، د محمد رسول الله د مشن سره په وفادارۍ به یې پوهیو. دنیا زما او ستا باره کې پروپیګنډه کوي چې علما د کفر فتوی لګوي، لیکن الحمدلله علماو خلک مسلمانان کړه، علماو خلک دین ته راووښته، علماو د دین جنډه اوچته وساتله. دا نن په دې اداره کې د مشکات شریف د ختم کوونکو تعداد څومره دی؟ څو تعداد دی؟ جی 300 291 تعداد دا دی. د بخاري شریف د ختمونو تعداد 30 291 دا 200 کسان 200 دا 200 نفره کسان. تاسو څه وایئ د علماو ښه مسلمانان کړه که کافران یې کړه؟ د دې خلکو پروپیګنډه ماته ده، ډېره په اسان انداز باندې د دې خلکو پروپیګنډه کې زور نشته، وزن نشته، طاقت نشته، ځکه په دلیل باندې مبني نه ده، هغه په بددیانتۍ مبني ده، هغه په خیانت باندې مبني ده، هغه د علماو سره په مخالفت باندې مبني ده، په انانیت باندې مبني ده. لهذا دا پروپیګنډه ډېره په اسانه باندې که اوچتولی شي، خو خیال کوه سطحي انداز باندې به د معاشرې سره معامله نه کړې، خپله خیرخواهي به ښې. په دغه بنیاد باندې مولانا خلیل الرحمن سجاد نعماني د هغه مدینې خپل بیګ راوچت کړو، هندوستان ته راغی، دلته د مدینې مدرسې قیام هم کېښود او برابر کړو او په ندبة العلما کې مدرس هم شو. لیکن نن هغه څه وایي ای د امت علماو، ای د امت حافظانو، ای قاریانو، چېرته به د خپل کار ته په کمزوري نظر باندې ونه ګورئ. تاسو به د ډېرو خلکو ذهنونه د شکوکو د شبهاتو نه بچ کړئ، تاسو به ډېر خلک د مرتد کېدو نه بچ کړئ، تاسو به ډېر خلک د قادیانیت نه بچ کړئ، تاسو به د شریعت د یرغان نه دا خلک بچ کړئ. څومره باطل فرق چې لګیا دي او زما د نوجوان د ګمراه کولو کوشش کوي. وی ای نوجوان فاضل او عالمه، خپل کار ته په کم نظر باندې مه ګوره، ته د دغې خلکو د ذهنونو حفاظت کې، د هغې د عقایدو حفاظت کې.
بیا مولانا سید ابو الحسن علی ندوی فرمایي ردة ولا ابا بکر لها ارتداد وی بیا راغلی بیدینی بیا راغلی دا الحاد بیا راغلی نوجوانان فضلا متوجه کوما مولانا ابو الحسن علی ندوی چې تعاوني له 50 کاله وړاندې به دې ذهن ځي لیکن زه د پښتنو د معاشرې خبره کوم چې زما په خاوره الحاد راغلی د پښتنو په نامه باندې الحاد راغلی د پښتنو په پارټیو کې الحاد راغلی د پښتنو په تنظیمونو کې الحاد راغلی زه نومونه نه اخلم پیغام هم ورکوم چې خپله قبله مو درسته کوي دا د تاوان لاره ده دا د مشکلاتو لاره ده زما پښتانه بېدینه کومه لیکن زه د خپلو نوجوانانو ته وایم چې د دغې پښتنو په معاشره کې د پښتنو د تنظیمونو پاملرونو باندې چې کوم خلک لګیا دی نو هغه کې مستقل د الحاد طرف ته کوشش روان دی د ملا دشمنۍ ته خلک تیار کړو د مدرسې دشمنۍ ته خلک تیار کړو د مذهب دشمنۍ ته خلک تیار کړو کله د ساینس په اړه کې کله د پښتونولۍ په اړه کې کله په بل نوم باندې لیکن د مذهب او د پښتون د جدایي راوستلو لپاره مسلسل کوشش روان دی لہذا ستا ذمهداري دا ده چې دې نوجوان فکر دا به ته دغه ارتداد نه ساتې نو مولانا ابوالحسن علي ندوي فرمایي چې ارتداد بیا راغلی دی لکه څنګه چې د صدیق اکبر په زمانه کې راغلی و خو هغې زمانې کې صدیق اکبر موجود و کردار یې ادا کړو وایي نن صدیق اکبر نشته دی کردار به څوک ادا کوي څوک به کردار ادا کوي نو دا ما او تا نه توقع لري چې د صدیق اکبر وارث به کردار ادا کوي د حضرت عمر وارث به کردار ادا کوي د اسامه ابن زید وارث به کردار ادا کوي که نه به ادا کوي دې نوجوانانو نه به زه وعده اخلم موږ وروڼه یو ما ته په تاسو باندې هېڅ برتري نه معلومه ده چې ما ته حاصله ده نه زما څه برتري شته خو دومره ده چې په دې مایک ولاړم او په دې سټیج ولاړم دا دومره فریاد به دې ځان سره یوسئ چې د ارتداد دې چپو ته به انشاءالله په شریکه باندې بند کوو که نه به وتړو د رحماء بینهم تصور به زما فضلا پیش کوي آپس کې د یو بل سره په قوت او په ملګرتیا باندې د دین خدمت نن زما معززو ډېر مشکلات دي او ډېرې مسلې دي لیکن څه خبرې زموږ د علمي مجالسو سره تعلق ساتي الله دې ورته زموږ د وفاق اکابرین دا جمعیت علما اسلام اکابرین دا مشران دې ورته الله متوجه کړي موږ اراده ده انشاءالله چې په ډېرو خبرو باندې خپلو مشرانو سره کښېنو زموږ رهنمایي وکړي موږ د ډېر زیات اصلاح محتاج یو د ډېرې زیاتې رهنمایي محتاج یو خو لویه خبره دا ده چې آپس کې د محبت مظاهره آپس کې د اتحاد مظاهره او څنګه چې د هغه زمانې کې د رحماء بینهم تصور چې په دې زمانه کې د دې دور فضلاء د رحماء بینهم تصور قایم کړي لهذا په دغه خبرو باندې مولانا سجاد نعماني د خپلو نوجوانانو فضلاو ته خبره کوي و ای نوجوانانو دا خبره خو مزده شوه چې تاسو خپل کار به کم نه ګڼئ کمزوری به یې نه ګڼئ لیکن دویمه خبره یاد وساته وایي ته چې کله د علم په لاره کې په تجارت به ته نه شې کولی مزدورۍ ته به ته نه شې وتی پیسو ګټلو ته به ته نه شې وتی نو کله ناکله به ستا نه کور والا بیبي مطالبه کوي چې ما له کپړې راوړه او تا سره به پیسې وي نو تا به هغه ټیم کې په دا خپل سره کې وایي چې کاش که ما نن مزدوري کړې وې ما ریالونه او ډالرې او پیسې ګټلې وې ما به نن د دې خپل کور والا ضرورت او هغې ارمان پوره کړی وی کله به داسې وشي چې ستا په رشته دارو کې به واده وي ستا کور والا به ستا مجبوري ویني چې او زما د عالم خاوند مجبوره دی زه د ده نه د پیسونونو د جوړو مطالبه نه کوم نو هغه به تا ته وایي چې مولانا صاحب زه به د مولانا الیاس رحمه الله د بیبي سنت ژوند کوم تا سره مې پک و پاته قبوله ده تا سره مې تندرستي قبوله ده زه به د امام قاسم نانوتوي رحمه الله د اهلیې محترم سنت ژوند کومه چې د واده په شپې خپل تمام هارونه امام قاسم نانوتو ته ورکړل دا مجاهدینو ته ورکړه دا د بلقان مجاهدینو ته ورکړه لهذا په دغه بنیاد باندې دا ستا بیبي به د امام قاسم نانوتوي د بیبي غوندې مظاهره تا سره کوي او د مولانا الیاس رحمه الله د بیبي غوندې تا سره به په وچو ډوډۍ باندې راځي مولانا الیاس رحمه الله هغه یو ځل خپلې بیبي ته وویل چې کله دا وچې روټۍ د تبلیغ په خاطره وخوړئ مولانا الیاس چا ورته وویل مولانا صاحب ډېر زیات جایداد دله درکړی الله پټي درکړي دي هر څه درکړي دي هغه درنه خلکو ونیوه یو بل دله پټي جایدادونه ونیوه او ته په تبلیغونو کې مصروف یې او وایي چې زما زړه کې کوم درد کوز شوی دی د انسانیت او مسلمانانو نو زما د پټیو د جایداد فکر نشته نو غربت ته وایي داسې حد ته ورسېده چې د مولانا الیاس رحمه الله مخې ته د هغه بیبي ناسته او وچې ډوډۍ خوړې د مولانا الیاس رحمه الله په د سترګو د غټې غټې اوښکې راغلې ورته ویل چې بیبي
ما ته پته ده چې ستا ډېر د ناز و نعم ژوند دی، ډېر ښایسته ژوند دی او که ته غواړې نو چې زه تا ازاده کړم طلاق در درکړم او ته په داسې ځای کې د چا سره نکاح وکړه چې هلته تا ته د رزق فراواني پراخه رزق وغواړي. مولانا الیاس رحمه الله د بیوي د سونې داسې لږ غونډې څه شی ټوټې ورسره پاتې وه هغه یې راوړو او د مولانا الیاس دې قدمونو کې وغورځول چې زما په کور کې دا شونه پرته ده دا هم زه نه غواړم، زه به ورځې محشر ستا په قدمونو کې د مولانا الیاس بیبي پاڅېدل غواړم. دا د فاطمه رضی الله تعالی عنها د مصر وفاداره بیبي وه، دا د عایشه صدیقه رضی الله تعالی عنها د مصر وفاداره بیبي وه. لہذا ته به په خپل کور باندې اول محنت کې چې ستا کور تا د ځان سره آل یاسر او آل عمار نه جوړ کړی چې تا سره بابا هم قرباني ورکړي، تا سره ابۍ حضرت سمیه هم قرباني ورکړي، تا سره بیبي هم قرباني ورکړي، نو چې خپل ماحول دې نه جوړی معاشرې ته بیا ته وتلی نه شي. لهذا مولانا سجاد نعماني فرمایي چې په دغه دوران کې چې دا بیبي تا ته بانه وکړي چې زه به د رشتهدارو که نه ځم، ځکه چې ستا جب خو ما ته معلوم دی په دغه دوران کې به د اندازه ټک کړي چې کاش که د مدرسې نه اوس وځم او بهر پیسې وګټم، خو ستا د قبولیت موقع دغه ده ځکه چې څومره زموږ اکابر او څومره علما هغې ته الله قبولیت ورکړی دی، نو کله چې الله هغه مخلوق ورځولي دي نو هغې لاس اوچت کړی چې یا الله مخلوق خو وورځوي نو خالقه ته مې اوچت کړه، دغه ټیم کې دعا وغواړه او مزید د دې همتۍ مظاهره به نه کوې، دا خبره به ځان ته زړه کې نیسې نه، ته د ابو هریره زړه کې نیسې چې ته د ابو هریره وارث یې، ته به د ناز و نعم ژوند نه غواړې، ته به د علم او د قرآن او د سنت ماته خپل ژوند تېرې. لهذا نن زما معززو که څوک معاشره موږ له دا تانه راکوي چې علماو دا وظیفه خواره دي یا دا خیرات خواره دي، دا به هم د دشمنه خلکو پروپیګنډۍ د بل چا پروپیګنډه دا نه ده. ګل ملا چا خلکو ته معلوم نه دی چې په 4000 په 15000 په 6000 په 8000 باندې په امامتۍ کې مشغول دی. اگر چې زما په دې خبره باندې اختلاف دی، اختلاف د چا سره وکړم؟ د اختلاف ځای راته نه دی معلوم، عوامو سره وکړم که د علماو سره وکړم؟ علماو ته بیا دا وایم چې کوم ځای کې یو سړی نه پوهېږي او د توهین په غرض باندې د امام استحصال کوي، یو محتمین یا نه پوهېږي وسې کېږي خو بیا هم د مدرس استحصال کوي، نو په دغه میدان کې بیا دغه تدریس نه، د دغه بېعزتۍ د تدریس نه او د دغه بېعزتۍ د امامت نه د جرأت او د غیرت سره تجارت افضل دی چې هغه ته خپل کړي. خو نه زما معززو یو طرف ته که مجبوریانې دي نو زمونږ د محترمینو په خپل ځای شته، زمونږ د پښتنو په خپل ځای شته، د دوی څه بله لاره نشته دی، څه ترتیب نشته دی، نو آپس کې چې مونږ د یو بل معاونین نه جوړ شوي، د یو بل خیرخواهان نه جوړ شوي، شکوک و شبهات خلک ډېر پیدا کوي، خو چې مونږ د یو بل معاونین نه یو خیرخواهان نه یو نو زما معززو دا کار سرته رسي نه، او هر ځای کې هر سړی به هرره کېدی نه شي، څوک به په یو صفت وي، څوک به په بل صفت وي، څوک په بل صفت وي، خو زموږ مقصد به د الله رضا وي او د الله رضا ته چې رسو نو دا مشکلات او دا مصایب او دا عالم به برداشت شي. لهذا په دغه بنیاد باندې زه خپله خبره ختموم، لیکن علما کرامو په جرأت سره او په غیرت سره دا دین یې خرڅ کړی نه دی او په جرأت او په غیرت باندې یې د دین خدمت کړی دی که نه دی کړی. نن چې حضرت مولانا صاحب دا زور پړکې والی دی دا د جرأت نشاني ده که نه ده؟ دا د غیرت نشاني ده که نه ده نشاني؟ او ما واورېدل چې دلته زمونږ یوې پارټۍ والا چې بریتني حکومت کې په دې ټولو مردان کې په جوماتونو سولر سیسټم لګوو، نو مولانا صاحب د دې د وجې نه پرېښوده چې د په سر باندې زغه پګړۍ ده. هغه سړی زما په پرواز کې خلل نشي واقع کولی، خلل پکې نشي اچولی، کوم سړی چې ما ته د شیشې او ما ته د سولر په نتیجه کې خپلو کې اټکړۍ اچوي او په لاسو کې اټکړۍ اچوي، دا لاسو خپلو کې اټکړۍ خو د سعودي امامانو ته د دوبۍ امامانو ته لیدلي، موږ خو د هغو علماو وارثان یو چې نه سولر و نه بیټري وه، یو انار و د هغې د ونې د لاندې د سبق افتتاح شوې ده. په دې خو دا کار پاتې کېږي نه، لیکن د خلکو بدنیتي خو پکې ښکاره شوه، هر سړی په خپل انداز باندې لګیا دی. زه د عوامو وروڼو ته وایم تاسو دا خبره ډېره اورېدلې ده چې د علما د انبیاو وارثان دي. څوک دي؟ علما د انبیاو وارثان دي، خو سوال دا دی چې د عوام د چا وارثان شو؟ نو زه یم اسانه واضحه خبره ده که عوام د علماو ملګري د پروپیګنډو عمل نه باز راشو او راغلو، پروپیګنډې نه کولې، د علماو سره دښمني نه کوله او ملګرتیا یې کوله، خو د صحابو وارثان دي. او که پروپیګنډې مخالفت یې کوو نو بیا خو د ابوجهل میراث دغه دی نو
زما خیال دی چې ابو جهل میراث نه څوک نه اخلي د اهل علم سره وفاداري مه کوئ او په دې جرأت او د غیرت په میدان کې زه آخري خبره تاسو ته عرض کوم. زمونږ د دمشق په جامع مسجد کې یو عالم ناست دی، محدث دی، داسې طلبا ورسره موجود دي لکه نن چې دلته فضلات طلبا موجود دي، درس حدیث ورکوي. د دغه درس حدیث په دوران کې هشام یو ګورنر را روان دی چې ظالم ګورنر دی، جومات ته راورسېده، محدث خپه غځولې ده، بیمارو خپې غځولې ده. په دغه دوران کې د خپه داسې مستقل بیماري نه وه خو په دغه ټول کې غځولې وه. نو طالبانو ویل چې دا ګورنر راغی دا خو ډېر ظالم دی، په کار ده چې دا هم پاڅېدلی دی، موږ هم پاڅېدلي دی، سلام مو ورسه کړی دی او دا خپل به راټوله کړې وه د ګورنر نه مخکې خپه غځولې ده. اصل نه چې دا ګورنر زمونږ د استاد محترم څه بېعزتي ونه کړي، لیکن هغه ګورنر باندې د استاد هېڅ غرض او غم ونه لره. ګورنر واپس ووته، چې کله دی واپس لاړو نو د هغه ځای نه یو شاپر یو ټولۍ یې ډکه کړې د اشرفو مودي ملا صاحب ته یې راولېږله چې ستا دا جرأت او ستا دا غیرت مې خوښ شو چې په کوم جرأت او په غیرت ته د الله دین بیانې، په کومه استغنا چې د الله دین ته بیانې، دا جرأت مې ولګېده، دا مې خوښ شو. نو دې ته چې دا پیسې راولېږلې چې دا په انعام کې والا دې مولانا صاحب دا پیسې واپس ور ولېږلې. وی ګورنر صاحب دا دومره جرأت او غیرت سره چې دین بیانوم نو لاس نه غځوم، دا خپل مې چې غځولې وه نو دا مې لاس نه غځول، او که لاس مې وغځول نو بیا زه خپې نه شم غځولی. دا دومره جرأت او غیرت چې زمونږ علماو کې دی، دې زیر پګړۍ کې دی، دې سپینو پګړو کې دی او په دې مدارسو کې دی. الحمدلله موږ حکومت ته لاس غځولي نه دي، دا موږ چې حکومتونه ته خپې غځولی شو او د امریکې چې راته افغانستان کې خپې غځولې وې خپې مې ورماتې کړې، ورماتې مې کړې که ورماتې مې نه کړې، چې ورماتې مو کړې دا په دې غیرت باندې، دا د دې غیرت سبق زمونږ د اکابرو نه د مشرانو نه زده کړی دی. او د رزق وعده زمونږ علماو د اکابرینو ناشنا خبرې انسان باندې کله ناکله عجیبه غوندې کیفیت تاریخ کړي، او چې سپي الله رزق ورکوي او خر لري الله رزق ورکوي، ټول د قرآن طالب او د احادیثو مبارکۍ طالب لري الله رزق نه ورکوي. زه کله ناکله پسې پریشانه شم، د صحابو د واقعات وګورم، د لوبو حالات وګورم، د تندو حالات وګورم، زه هم په کوم دین چې هغوی وږي شوي دي او هغوی پرې تږي شوي دي نو موږ پرې دومره وخوړه چې چېرته مو لوبه ونه لیده. لکه شیخ ادریس صاحب وایي چې مولوي صاحب له چا دوايي ورکړه ډاکټر چې مولوي صاحب دا په ناره باندې خورم، مولوي صاحب وایي چې زه نار کلی یم. علما الله نار نه کړو، اگر چې زه په دې خبره خفه یم چې کاش که زه نار شوی وی، دا فاقه د الله د دین د ورځې وجې یو ځلې ما هم دا پاکه برداشت کړی دی، د دې دین د برکته ما هم څه سخت او څه خاص تکلیف د فقر او د فاقې په حالت کې تېر کړی دی، لیکن الله فراواني راوستې ده، فراخي راوستې ده. الله به د مال په صورت کې هم خیر درکوي، د علم په صورت کې هم خیر درکوي. یو شی غواړي، وفاداري غواړي، نیکنیتي غواړي او عشق د دې خپلې لارې سره غواړي، نو انشاءالله منزل ته به په شریکه باندې رسو او به روز محشر په دې لارې باندې مطالعه کوله. د امام مالک رحمه الله د یو شاګرد خبره مې وکړه چې په دوران د طالب علمۍ کې وفات شو، نو چې عالم په خوب باندې ولیده چې طالب جانه وایه الله درسره څه معامله وکړه. وی طالب وی چې الله رب العالمین ملایکو ته حکم وکړ چې دا خو په طالب علمۍ کې وفات شو، شهید شو، خو د نور د علم نه حاصلولو نو دی په علماو کې حساب کوي. وی علماو کې الله حساب کوم. وی هغې نه بعد وی الله چې علما د کوم څیز په انتظار باندې کېنولي د هغې په انتظار زه مناسب. وی علما د څه شي انتظار کوي او ته د څه انتظار کوې؟ وی علما د پیغمبر علیه السلام د امتیانو په حق کې د شفاعت په انتظار باندې چې پیغمبر علیه السلام به کله د خپلو امتیانو شفاعت کوي، د امت د ګناهګارانو په شفاعت کې علما د محمد رسول الله انتظار کوي. نو انشاءالله جوړه جوړه به جنت ته داخلېږو، عوام وروڼه به هم د ځان سره جنت ته داخلو، او په دې 8 اربه انسانانو کې دا 2 اربه مسلمانان دي، او دوی کې دا څه په مدرسو کې ناست دي او ته د مدرسو نه بار دي، د دې مدرسو خدمت کوي، محتمم صاحب څه تعاون کوي، ما سره کوي، بل څه کوي، بل څه کوي، نو چې موږ جنت ته نځو او دا عوام مسلمانان ټول زموږ جنت ته نځي، جنت ته وڅوک ځي؟ الله جوړ کړی موږ دپاره دی. الله رب العالمین زموږ دا مبارکه سلسله دنیا آخرت کې دغه شان د سعادت مندۍ او بهرورتوب سره قایم او دایم ولري. اقول قولي هذا استغفر الله لي ولكم.